الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. دارست سورتنا دا ډېر لوی اهمیت لري. حافظ ابن قیم رحم الله دې دوارو تفسیر لیکله او فرمایلی د خوراک د اسکاګ د هر شي نه زیات ضرورت مسلمان ته دی. او ګور دوه قسمه دشمنان دي، یو ظاهری دشمن نه انسان په شکل کې، یو باطینی دشمن نه شیطان په شکل کې. دې دواړو صورتونو کې داینه بچاو طریقه ده. نو دا ډېر مبارک صورتونه دی. وجد نزول داوا بعضی کافر او منافقان او الله په حبیب باندې کوډې کړې وي، سحر کړو، جادوئی کړو. او ګور انبیاء علیهم السلام بشر وی، ناغیم د سحر نه متاثر کی، لکه بشر باندې بیماری راځي نو دا سحر 50 کی دا یو بیماری غونته ده. نو دا الله علاج را لګلو، نبی رسول الله ته پته نه لګیږي. الله ورته وحیو کا او دا دواړه صورتونه رولېږي. دیو جن شابانه جادو شوه، کوډی شوی، خو په اخلاص او عقیده او یقین سره دا دواړه دی لري. نو دي تعویذګرو پسې نه ګرځي چې هغه ناپوهي جاهلان وي. او سي داوی ولکې چې تعویذونه من الله رويستل او دی وی چې دا په غیب پويږي. دا سي نور په چا نظر لګیدلې بل څه تکلیف ده، دا پورا دم نه. دا الله حبیب فرمایلی وای ما تعوذ المتعوذون بمثلهما، پناهی ندا حاصل کړي او غختي یو پناهی حاصلون کی دې دعا غونته. دا الله حبیب کله بیمار وشونه دا دواړه صورتونه به پزان دم کول. بی بی فرمایي چې کله بیماری کې او بیمار شو هغه کې وفات شو، نو وی بیا ما دا دواړه صورتونه په لوستل او پزې دې چې په خپل لاسونو چوفکم د برکت او تبرک د وجنه الله په لاسونو می چوفکول او لاغي مبارک لاسونو می ته په بدن راخل. دا الله د حبیب صلی الله علیه وسلم مبارک لاسونه داوی په بدن می راخل، داوی په بدن می راخل. نو دا پورا دمم دی. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. وای اے حبیب پناہی غواړم پر رب د فلق سراب. د فلق په معنا را یو شی چول او داغې نه بل شی رستل، فلق چاودو ته وای. لکه مخکې سورہ انعام کې درلتیر شل وای فالق الحب والنوا فالق الاصباح. الله د شپې تیارو چي سبا تیرو واسی، دانو چي داغې نه تیغرو واسی، اډو کې او چي داغې نه اون رو واسی. ندیره کی فلق معنا علماء کړي د خلق یعنی د ارس خالق دی. پناهی غواړم برب الفلق، پر رب د سبابانی چې د هر شی پیدا کوونکې د خالق دی. من شر ما خلق، د شر د هغه نه چې پیدا کړی دی. الله چې کوم سيزونه پیدا کړی ناغي کی خیرونم پیدا کړی او هغه کی شرونم دي. نو کوم سيزونه چې الله پیدا کړی او پاغي کې کوم شرونه دي، زد رب الفلق بنم داغه نه پناهي غواړم. او ګور دا من شر ما خلق کړي عموم ده. امام حافظ ابن قیم رحم الله وای زنی شرونه باطینی دي، زنی ظاهری دي. ګور باطینی شر څه ده؟ شرک ده، کفر ده، بدعات دي، رسومات دي، کینه دا، حسد ده. نو من شر ما خلق کی داغی نم پناهی دا. زنی ظاهری شرونه دي، لکه مار لړم د انسان د دشمن، د چا د غیبت، د چا د چغلې دي، ټولو پناهی رااله. نو دا من شر ما خلق کی عموم ده. او بیا درې سيزونه خصوصا ذکر کړي. ومن شر غاسق اذا وقب، او د شر دا غتیرین اذا وقب، کله چې دا تیار خورشي. غاسق دې کې معنا و تیار شپې ته وای، خپل معنا د دې د یخواله. لکه غساق کې د معنا تی رشوا التویلو حمیم و غساق. غساق یخوالی ته وای. شپې تمزکا غاسق وای چې دا د رز مقابله کې دي کې یخواله. ومن شر غاسق اذا وقب، او د شر د تیرینا اذا وقب، کله چې دا تیار خپ خشیو پارس کې ورن نوزی. د وقب خپل معنا د دخول،
ومن شر النفاثات فی العقد او د شر دا نفسونو پکوهن کنا فی العقد پاغ غټو کی ومن شر النفاثات فی العقد دې کې اصل کې د نفاثات غ موصوف محذوف کړي ومن شر النفوس النفاثات فی العقد او حافظ ابن قیم رحم الله ویلي وی ګورا بعض وی چې نفاثات دلته ذکر کړي نو ای صحیح روایت کې راغلی چې دا جادو هغه سړی کړي او دا ورستو علماء او قول له چې راغلونو کړي وی د نفاثات د وجنا دا دور خبره بدل شناوي خدارا چې دې کې نساء نفاثات روباسي ومن شر النساء النفاثات فی العقد نو خدارا چې نفوس روباسي نو هغه حدیث په خپل ځای پاتې شي حدیث کې راغلی لبید ابن عاصم سړیو يهوديو کافرو دا سحر هغه کړو ومن شر النفاثات فی العقد او د شر د نفسونو فکوهن کو نه په غټو کې چي غلط کوډي کوي غلط تعویذونه کوي او پاغي کیا غلط دمونه چي او پوکي وای اور باز خلک پورا پریشانو کې چول وې تعویذګر به باندې تعویذو کې او کوډي به وکي او سوکا سے کې یو کاغذ چاومون ته د دیوار کې کیخو نو دی وې چارابانی سکړي بس دا دواړو صورتونه وای مسلمان ته دور کمزوري عقیده نه پکار ته الله په ذات بر وسکوا سحر کوډو کې اثر شته خو علاج دا ده کنه در پدر گر زما پریشان کیګه مسار او ما خام دا وایا ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کون کینا اذا حسد کله چې حسد سرګند او ښکار کی ورته کې د حسد ذکر وکړو زموږ پښتنو کې حسد ډیر وی الله دې موږ تاسو ټول ته وساتي حسد څه توي الله پچا دینی یا دنیوي نعمت کړي او بس تو ور سره پاغي کینا کې علماء لیکلي وای حسد کون کې اصل کې د الله په فیصله اعتراض کوي شرط عدل سره ملاو دي قابل نه حسد گناه کبیره را او د حسد نه ګور کله کفر جوړيږي د حسد نه قتل جوړيږي نو حسد نه الله موږ تاسو ساتي د مؤمنانو سره ک الله په دنیوي نعمت کړو ک دینی کړي د چا سره حسد مکوئ او هغه دعا وایي چې درس کې درلته رشوا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحيم دې دعا په معنا چې ځان پوي کوي وایي نو بیا مؤمن سره الله حسد نه راوړي